بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بدي مبارك سهركي ز طول ملغروتا حاضرين وسامعين ومشاهدين تا هر کلیوه ما پا دی مبارک درس کی چی اغا تعلق ساتی دا عقیده سره، او اغا تعلق ساتی دی اهم مسئله سره چی اغی بندی فیصله د جنت او د جهنم کی، او اغا عقیده ده د طولن لوی بنیاد عقیده ده. نو زمونږ دا مبارک درس چې په دې کې به مونږ المنظومة الحائية في عقیدة اهل السنة والجماعة دا هغه منظومي شرح به کوو چې هغه مشهوره ده په الحائية باندې، د مؤلف تعریف او د دې کتاب سره بعض اهم مسائل، د دې به انشاءالله تذکیره راځي. خو د هغې نه مخکې دا خبره ما بیانوله چې عقیده بنیاد دی، ځکه مونږ د عقیدې دې مسلو له ډېر زور وکړو ستاسو به خیالي وجدار چې اسلام عقیدې او عمل ته وایي. اسلام عقیدې او عمل ته وایي، او عمل نه برابریږي او نه قبلیږي بغیر د عقیدې نه. نو څنګه به یو سړی عمل کوي، محنت به کوي، کوشش به کوي، او د ده به عقیده نه وي؟ دا د نه منلو خبره ده. ځکه اسلام کې عقیدې ته ډیر اهمیت ورکړی شوی دی. عقیدې زده کول من اهم العلوم، دا په ټولو علومو کې اوچت علم دی. د هر علم نه دا علم اوچت دی عقیدې زده کول. د منځې د مسلو نه دا اهمه ده، د زکات د مسلو نه دا مسله اهمه ده، د اودس د مسلو نه اهمه ده، د حج نه اهمه ده، د جهاد نه اهمه ده، د ذکر او اذکار نه اهمه ده، د اخلاقو نه اهمه ده، د هرې مسلې نه مخکې عقیده اهمه ده. متوس لک سات مخکې وي، ځکه چې دا عملونه ده کوم چې ما ذکر کړو د هغه وخته پورې نه قبلیږي چې سو پورې د دې سره عقیده نه وي. نو څنګه یو سړی لګیا دی مونځ کوي، عقیدې نه ده معلومه وته یا ګډه وډه ده، یو سړی زکات ورکوي، جهاد کوي، ذکر او اذکار کوي، او عقیده ورته نه ده معلومه، یا عقیده شتینه یا عقیده غلطه ده، نو دا اعمال هباء منثوره پالتو دي، د الله په در کې قابل قبول نه دي. ځکه چې د عمل د قبلېدو دپاره دا شرط دی چې عقیده به برابری، عقیده به خالص د الله د پاره، دا به د شرک نه صفایي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت خو موږ تفصیلا بیانو، سلسله روانه ده، او لویه برخه موږ په هغې کې بیانه کړې ده. که تاسو ته یاد وي نو موږ په هغې کې دا مسله بیانه کړې ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دیارلس کاله ژوند چې کوم په مکه کې تیر کړی، پوره عمر د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیرش کاله دی، په دیرش کاله کې دیارلس کاله په مکه کې تیر کړی دي، او دا دیارلس کاله پیغمبر صلی الله علیه وسلم محنت په عقیده باندې کړی، په بنیاد باندې کړی. بیا په مدینه کې د نورو مسلو له زور ورکړی، خو په مکه کې
دیار لسکال محنت آغا پا عقیده باندی شوه ده. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اول ده صحابه کرامو بنیاد برابره و چی ده مسلمانان بنیادو پیجنی، عقیدهو پیجنی، منهجو پیجنی. ده معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ حدیث مشهور حدیث ته سوسو پیری منگ بین کرده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کل یمن تلیگو آغاو ابو موسی الاشعری رضی اللہ عنہ نو دا نسیت و توکو چی اے معاذا اولنے دعوت بطور کے دا کلمہ توحید لا الہ الا اللہ اولنے دعوت اغب دا کلمی طرف طور کے یعنی اولنی مسئلہ چی بطا بینے پا خپل دعوت کی اغب دا عقیدی مسئلہ بینے بعض خلق ہمیشہ دعوت کی بس دا اخلاق و فضیلت بینے یا با دا منزه مسئله بیانی بازو جهاد لزور ورکڑی بازو بلی مسئله لی بازو بلی لی نه نه اول با پا دعوت کی شروعات اگه دا عقیده نکه ولقد بعثنا فی کل امت الرسولا اللہوی ما هر امت تا پیغمبر لگلی یو امتم اللہ بغیر پیغمبر ننے پر خود خوولی وقت لگلی لی بنیادی مسئلہ کمی دا پار چی پیغمبر لگا لے شوئے دے انی عبودو اللہ وجتنیبو الطاغوت چیل اللہ بندگی با کوئی او دا غیر اللہ دا بندگی نبا انکار کوئی دا اہم و بنیادی مسئلہ پیغمبران سیدہ چیلی نور مسئلو لے مراغلی نور دینوں پیغمبرانو بین کرے خو پیغمبرانو اولنی مسئلہ چی پا دعوت کی آگئی خودی دا او دا غیر شروعات کرے ناگر عقیدی مسئلہ دا لیکن قرآن کی اللہ سبحانہ وتعالی بلزی کی ہوئی وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَعْبُدُونَ اے پیغمبرہ ستانا مخ کی منگی و رسول ندے لے گلے مگر دا چی منگ باگتا وحی کولا چی دی خلکو تا بیان کدا خبرہ چی نشتی دی بعد حق دار مگر یو زیما نظما بندگی کوئی اللہ طولو پیغمبران تا دی خبری امر کرے نوزے که منگا دا عقیدی دی مسلو لڈیر زور ورکو او دا عقیدی دا مسلی دیر پا زور شور سر بینو دا افسوس خبر دا دا چیلی دی خبرو دیر کمی دی دیر زیاد کمی دی تردی چی زمان پا ملکونو کی سلفیان اگویم دی سلفی منحج دی بیان او سلفی عقیدی پا دی بیان کی کوتا ہی کئی نو پا مدرسه کی چی توینی دا مدرسی چی کم نسابی دا جامعی چی کم نساب دا نور کتابونو بکی بیشماری دیری دا عقیدی بچی دا سو کتابی اغم باز کتابونی دا اہل بدع و اگر اغسطی دا غی شرحا بکی پا کار دا دا زمان نصیحت تی دا دی مبارک زینا او دا دی مبارک درس نا هر علم تا و دعی تا استاز تا چی دا سلف صالحینو چی کم مؤلفات تی پا دی باب کی دا عقیدی پا دی باب کی پخانی چی کم مشران تیر شیوی دی دا غوی دا کتابونو شروحات تی اکڑیش کاغد لیکلو پا شکل کی او کاغد درس و تدریس پا شکل کی پا کاردار چی منگ دی مسئلی لزور ورکو دیر دی سی زب خپل زانی شخصی دیر دیسے خلق پی جنم چی دعوی دا سلفیت کے دو سلفیت تا منحج نے نئے خبر سلفیت تا عقیدی نے نئے خبر سلفیت ستوی نئے خبر تی خو بس دعوی ویزی سلفی اما جیوی زمان عقیدی دا توحید دا نور خبر تی نئے زوی اہل بدعو کی نئے اما او اکثر پا اہل بدعو کی واقعی دا عقیدہ دا دی پرچار کول پکار دی او دا عامول پکار دی مدرسو او جامعو کی پا عامو درسونو کی پا جمعتونو کی سلفی عقیدہ اگر دی خلکو ترخ کارکو الواری سلف چا تولے کی سلوی تا سلفی عقیدہ دے سلف آگر چا تولے کی چا اگر صحابہ کرام دی تابعین دی بیا تب تابعین اتباع تابعین در طول پا سلفو کی رازی خیر القرون اگر دری پیڑی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غی فضیلت بین کرے دا زمانگ سلف تی دا زمانگ دین مشاران تی منگ با دوی پلار روانیو منگ با آگا عقیدی کم چی ردوی و دا
ان شاء الله درسونو په منځ کې به دا خبر راشي د عقیدې په باب کې چې څومره ګمراه فرقې دي د وروسته را پیدا شوي دي د وروسته را پیدا شوي د دې فرقو د را پیدا کېدو نه مخکې چې کم منهج و د صحابه کرامو چې هغه قرآن او حدیث کې واضح بیان شوی دی هغه به زموږ منهج هغه به زموږ مسلک هغه به زموږ مذهبي الفرقة الناجية هغه مسلک بخپلو چې هغه د کامیابې فرقې مسلک او مذهب دی نو دلته د فایده د ساتي چې عقیده دا موږ دې دپاره زده کوو چې ځان د اهل بدعو نه جدا کو چې پته ولګي او دا سړی عقیده کې سنی دی صحیح سنی ټنګېدلی سنی دیسې خو ډېر خلک د دعوت کې وي زه په اهل سنت والجماعت کې یم خو حقیقي اهل سنت والجماعت هغه دي چې هغه د پیغمبر په نقش قدم روان دي هغه حدیث به راشي ما انا علیه واصحابي هغه لار چې پیغمبر پرې دی او صحابه کرام پرې دي دا صحیح سلفیت دی او دا صحیح سنیت دی زموږ په ملک کې بریلیان او ماتوریدیان اشعریان معتزله اهل بدع غمزت اهل سنت ویتول اهل سنت اسم دعوه نه ده په دې دعوه به دلیل پیش کوي دلیل دا دی چې هغه سړی په اهل سنت والجماعت کې دی چې دا هغه عقیده کما عقیده چې سلف صالحین و کما عقیده چې قران او حدیث بیان کړی ده صحابه کرامو بیان کړی ده نو موږ د عقیده دي د پاره زده کوو چې زمونږ او د اهل بدع منځ کې فرق راشي اهل سنت والجماعت سوق دي پته ولګي فرقه ناجیه کومه ولا کومه فرقه کامیابه ده قیامت پورې چې لګي پته ولګي به دا فرقه چې ده فرقه ناجیه دي ته اهل سنت والجماعت هم ولګي مشهور نوم اهل سنت والجماعت ته اهل السنه وتبديوي ځکه چې دوی د سنت په لار روان دي د پیغمبر په لار روان دي او جماعت ته چې دا ټول راجمه دي ای ټول مسلو وضاحت را روان دی انشاءالله دغه شان دا جماعت په اهل الحديث باندې مشهور دي اهل الحديث دا د ابو بکر ابن ابي داود د چا د حاییه چې به موږ وسوایو د منظومه دا په اهل حدیث کې دی اهل الحديث نو چا دا فرق پیدا کړی وي سنت او حدیث کې فرق دی او دا چې اهل سنت او دا چې اهل حدیث نه چې صحیح اهل سنت ته صحیح وایم چې په صحیح معنی سره اهل سنت ته هغه اهل حدیث دی نو د دوی یو نوم دی اهل السنه والجماعه اهل الحديث اهل الاثر وتم ولیکي او سلفیان وتم ولیکي دا القابات دي د فرقې ناجیه که څوک موږ ته دا اعتراض په موږ باندې وکړي ما نورو درسونو کې دې وضاحت هم کړی که څوک به موږ باندې دا اعتراض وکړي چې تاسو ځان ته مسلمانان ولې نه وایي چې دا نومونه مې ښودي نو جواب دا دی چې زمونږ بنیادي نوم اصل هغه دی چې موږ مسلمانان یو او دا اهل الحديث اهل السنه والجماعه سلفیان اهل الاثر دا زمونږ صفتي نوم دی چې زمونږ او د نورو مسلمانانو چې کوم دعوه د اسلام کوي او په غلطه لار روان دي چې زمونږ د هغوی په منځ کې فرق پیدا شي اوس که یو سړی دا وایي موږ ټول انسانان یو ته ځان ته انسان ولې نه وایې نو که بل پرځ زه دا وایم چې زه م انسان یم ته م انسان یې هغه م انسان دی او نوم نشتی نو فرق نه راځي نو زه انسان یم خو زما نوم اسحاق دی ته انسان یې ستا نوم عبدالله دی هغه انسان دی نوم محمد دی په دې نوم باندې پیژندلی کیږي نو د دې د لاسه موږ ځان ته اهل الحديث وایو من جان ته اهل سنت والجماعت وي حقيقي دا حقيقي ټکي اوس رب دي لګم چې زموږ په ملک په دینوم باندې ډیر خلکو ډاکا چولې د بدرو من سلفيان يو الحمد لله په سلفي منهج باندې من اهل الاثر يو چې زموږ او د اهل بدع په منځ کې فرق راش نو دا عقیده د بیانولو او دا عقیده د زده کولو یو لوی هدف هغه دا دی چې پته ولګي چې څوک بدعتي دی او څوک سنی دی په صحیح لار روان دی دغه شان موږ غواړو چې موږ
د شبهات او شهوات نه ځان لري کو. شبهات عقیدې په باب کې چې کوم شبهات دي د هغې د ختمولو لپاره موږ عقیده زده کوو. دغه شان شهوات ګناونه د ګناونو نه به انسان ځان لرې ساتلی چې کله عقیده زده کړي، ځکه چې کله دې صحیح عقیده زده کړه الله به وپېژني، او چې کله دې الله وپېژندو په صحیح معنو سره بیا به ګناونه نه کوې، بیا به لرې د شهواتو نه. نو عقیده زده کول د دې دپاره چې موږ فتنه د شبهاتو نه هم ځان بچ کړو او فتنه د شهوات د هغې نه هم ځان بچ کړو، او د الله یرم په زړه کې پیدا شي. په دې سره د الله یره په زړه کې راځي. ما تاسو ته وویل کېن چې صحیح عقیده دې وپېژندله خو الله به وپېژني کنه، او چې الله دې وپېژندو ها نو د هغه نه به څه پیدا شي په زړه کې؟ یره به پیدا شي. د بس یو څو مسلې وي چې ما ورته اشاره وکړه دې نه مخکې چې موږ د دې مؤلف رحمه الله په باره کې شروع خبرې وکړو، او دا حال احوال بین کو دی کتاب باره کې اصول خبرې وکړو، نو دا اصول خبرې بنیادی اهمی هغې ته ما اشاره وکړه. څنګه چې ما دا خبره وکړه چې د عقیدې ډېر لوی شان ده په اسلام کې، بنیادی مسله ده، بنیادی مسله ده. نو بیا علماو که پخانی علما دي او که وسنی دي قدیما و حدیثا اغو ټولو بیا دې مسلې له ډېر اهمیت ورکړی دی، نو د دې عقیدې اصول او مسایل بیان کړي دي. لکه چې هلته خو دا خبره واضح شوه چې عقیده بنیاد دی، نو چې بنیاد دی نو هغوی بیا ډېر کوشش کړی د دې د واضحه کولو. نو چا داسې واضحه کړې ده که پخواني علما دي او که وسني دي، چا داسې واضحه کړې ده چې دی د دې درسونه یې کړي دي، د دې بیان یې کړی دی. لکه څنګه چې موږ اوس لګیا یو دا درس کوو، کتابونه پکې لیکلي دي د پوخانه. ما وایو کنه که پوخانی علما دي که وسني دي، اهتمام دې مسلې له ډېر ورکړی، نو د عقیدې په باب کې کتابونه لیکلي دي. کتابونه بیا په درې قسمه لیکلی شوي دي. چا ډېر اوږده کتابونه لیکلي په عقیده کې، چا منځني کتابونه لیکلي، او چا مختصر کتابونه لیکلي دي، بنیادی اصول پکې را جمع کړي دي. او بعضو څه چل کړی، بعضو لکه منثور خبره کړې ده، عام کتاب لیکلی، چا منظوم جوړ کړی، منظومات جوړ کړي، نظمونه جوړ کړي، شعر و شاعری کې خبره واضحه کړې ده. په هغه منظوماتو کې چې هغه د عقیدې په باب کې دي، په هغې کې یو دا منظومه ده چې هغې ته ویل کېږي المنظومه الحائیه. هر کړه د شعر چې هغه په حا باندې ختمیږي نو دې ته ویل کېږي المنظومه الحائیه. دا مختصر نظم دی، مختصر منظومه ده، سلویخ ابیات دي په دې کې. اگر که اختلاف دی رابش انشاءالله چې دې کې دا ووایي زیات دي خام صدر روانه. نو سلویخ ابیات، سلویخ شیرونه په دې منظومه کې موجود دی، او دا مختصر د ډیره، خو سره د دې اختصار په دې کې د عقیدې اصول بیان شوي دي. ما دا کتاب ولې غوره کړو؟ خو دې لپاره مې غوره کړو، او ډیر زیات مسایل په کې بیان شوي دي، او ځکه علماو د دې کتاب شرحه کړې ده، ډیرو بېشمارو علماو، او د اوسه پورې علما د دین طالبانو ته د دې کتاب شرحه کوي. که دې کتاب کې داسې اهمې مسلې نه وې او داسې خاص نه وې، نو بیا علماو دې له دا اهتمام نه ورکوه چې د دې شروحات لیکل او د دې شروحات کوي په مدرسو کې او په جامعو کې. علماو چې ولې دا اهتمام ورکړی دی، نو د هغې وجه دا ده چې دا مختصر دی، او سره د اختصار په دې کې ډېرې غټې مسلې راجمع شوي دي. د دې مؤلف نوم دی العلامه الحافظ عبد الله. عبد الله د دې نوم دی.
د پلار نوم دی ابن ابي داود سليمان، ابو داود سليمان، ابن الاشعث ابن اسحاق السجستاني. د مؤلف نوم دی عبد الله او کنیت دی ابو بکر، او پلار دی ابو داود چې نوم دی سليمان، او دغه سنن ابي داود والا دی. نو دا غټ سړی دی او دا غټ سړی زوی دی. دا دغه مشهور ابو داود سليمان ابن الاشعث زوی دی، ابو بکر عبد الله ابن ابي داود سليمان ابن الاشعث ابن اسحاق السجستاني. په سجستان علاقه کې پیدا شوی دی په 213 هجری کې، د هجرت 213 کال باندې دی پیدا شوی دی. او دوړوکوالي نه علم طلب کړی دی، او د علم سره ډیر شوق او ډیر پوچت جذبې سره علم یې زده کړی، ځکه الله دا شان او دا مقام ورکړی. او څوک چې علم دوړوکوالي نه زده کړي نو دې موقع ته ډیر ملو شي، نو ډیر صحیح زده کړي، ځکه چې هلته عمر ورته ډیر. او بیا چې دینداره کورنۍ وي، او بیا چې پلار دې سي لکه څنګه چې ده دی، نو هغه ته خو لار بیا اسانه وي که نه. نو ځکه د دې امام ابوبکر د اوچت مقام ته رسیده، او د دومره ډیر علم ده ته میلاویده، د الله د توفیق نه بعد پکې غټ لاس ده د پلار دی ابو داود رحمه الله. ځکه امام ابن ابي يعلى وي، ګوره دې خبرې ته غوږ کېدی، امام ابن ابي يعلى وي ورحل به والده من سجستان، وي د ابو بکر پلار د سجستان نبوتو، فطوف به شرقا وغربا، مشرق او مغرب ته بوتو، واسمعه من علماء ذلك الوقت، دغه وخت چې څومره علما و هغوی ته یې کینو، د هغوی نه به حدیثونه واورول. ګوره وی سمع بخراسان، خراسان ته بولی، واصبهان وفارس والبصره وبغداد والكوفه والشام ومصر والمدينه ومكه. سمره وجت همتي، يعني من سر سمره آلات دي نن سبا، سمره ټکنالوژي ده من سره، سره د دې ټکنالوژي، سره د دې اسانتیا، سره د دې آلاتو، او زمونږ حالاتو ته وګوره، مونږ علم بیا هم نشو زده کولی، مونږ بیا هم هغه کوشش او محنت نشو کولی. او په هغه وخت کې چې سهولیات نه وو او سفرونه ګران وو، دا ټوله دنیا یې پې کتلې ده په دې زوی باندې چې دن الله یو لوی علم، یو لوی عالم ته جوړ کړي، نو بیا ته الله عالم جوړ کړو، څه ناشنا عالم ته الله جوړ کړو. مشهور شو د اهل حدیث په امامانو کې، سلفي عقیده والو، اهل الحديث کې و، بالکل ټنګېدلي عقیده و د قران او د حدیث. هدا بهتان به چا لګوله وي، دا ناصبي دی، ناصبي یعنی د علي بن ابي طالب سره وي بغض ساتي. او دا خبره یاده ساتي چې په هر زمانه کې په اهل حق باندې بد بد نمونه یخودی شوی دی، په هر زمانه کې په اهل حق باندې بد بد نمونه یخودی شوی دی، تهمتونه پی لگیدلی، بهتانونه پی لگیدلی، د څه دپاره چې دی بدنام شي، او د ده سره چې کوم حق دی چې ده څوک قبول نه کړي. نو په ده باندې دا بهتان لگیدلی، او ځان به د دینه بری کو، او دا به یې وګوره. خطیب بغدادی رحمه الله په تاریخ بغداد کې دا خبره راوړې ده، خطیب بغدادی رحمه الله په تاریخ بغداد کې دا خبره راوړې ده، وی ابوبکر بداوی، ابوبکر دا حائیه ولا، کل من بینی و بینه شیء فهو فی حل،
زما او د چا په منځ کې چې سم دي هغه زما د طرف نه ما آزاد کړی دی، هیڅ وته نه یم، ما معاف کړی. الا من رماني ببغض علي بن ابي طالب، مگر څوک چې په ما دا بهتان لګی چې زه د علي بن ابي طالب رضی الله عنه سره بغض کوم، دا سړی زه نه معاف کوم، قیامت پر ورځ به یې تپوس کوم. بله ده، دا کومه منظومه چې موږ وایو د عقیدې ده، دا نظم چې به وایو په دې کې په خپله یو کړه راځي د یو شعر پای کې دي. امام ابو بکر رحمه الله وی ورابعهم خیر البریت بعدهم علی حلیف الخیر بالخیر منجحو. سلورم خلیفہ په انسانانو کې غوره انسان هغه علی بن ابی طالب و خیر والا علی. دا دلیل په دې باندې چې علی رضی الله سره محبت ساتي، نو دا بچا اسې بهتان تړلی او د بدنامولو لپاره. او ماته ورته ووي چې همیشه د اهل باطلو دا کار دی چې هغوی په حق پرستو باندې بد بد نومونه یې ښودي دي او تهمتونه یې لګولي د دې لپاره چې دوی سره چې کوم حق دی چې دا خلک قبول نه کړي. ډېر غټ غټ استادان د ده تیر شوي دي، او د ټولو نه لوی استاد د ده اسوک دی، هغه د پلار دی الحافظ ابو داود سليمان السجستاني رحمه الله. درشان عيسى بن حماد زغبة، احمد بن صالح، محمد بن يحيى الزماني، ابو الطاهر بن السرح، دا طول غرد علماتي دا زماني غرد علماتي دا رده استاذان بيرده شاگردان كده ووريده دا دي غرد امام دي غره ده شاگردان امام ابن حبان رحمه الله، ده شاگرد ابو احمد الحاكم، ابو حفص بن شاهين، ده سر با مشهور ذکر کو نور خود شاگردان بزرگاو دي استادان بزرگاو دي ده ما مشهور تو اشاره وکړه. ابو الحسن الدار قطني، عيسى بن علي الوزير، ده مشهور مشهور شاگردان در ده بشاگردی کی پاتی شوی دي. او شاگر چی تکڑی دلیلی ده بس باندی ده استاز پا تکڑوالی باندی، شاگر چی تکڑی ده دلیلی ده استاز پا تکڑوالی باندی. دیر کتابونه لیکلی دی، زکر امام ذهبی رحمه الله باید ده بارکی وی صاحب التصانیف، مصنفات والا کتابونه والا، لکه مشهور کتاب السنن، المصاحف، شریعة المقاری، الناسق والمنسوخ، البعث، او دا سنور. سير اعلام النبلاء كدا خبر هذا الحافظ ابو محمد الخلال وي وامام ابن ابي داود، ابن ابي داود يعني زويد ابو داود ده ابو بكر، امام اهل العراق دا بخبل زمانه كده عراق ولا سو امامه، ونصب له السلطان المنبر دا غوخ خليفه او دا غوخ باچا د دې لپاره منبر يخوده چې تدخل کو د دین بیانوا. ادغه شان امام ذهبي بشير علام النبلاء كوي وكان بحور العلم، دا علم دريابو ودمر بوها سړيو، دمر بوها دمر علم ولا الله وركړو، بحيث إن بعضهم فضله على أبيه. بازو دي دخل بلار نم غورا كده دي بايلم كي چي دي دي بلار نم تكرو دوم رو چت علم ولا الله وركرو. دير عابد و زاهد إنسان، الدنيا نبي رغبت إنسان، سيرتي جي إنسان وغوري حيران شوت الله چولا دوم رو لوي علم وركرو، نو دا غیو لوی وجده و چه دنیا نه سخ بی رغبت انسان آخرت طرف ته توجه. او وفات شوه ده ده پا ذی الحجی پا میاش کی دریس و شپارس کالا کی، ده هجری دریس و شپارسم کالو 316 پا دریس و شپارسم کال کی ده وفات شوه ده، او عمر یوش پگتیا کالا اللہ و لخوگ دو مرور کرو. 213 کال کی پیدا شوئے دے
او پدریس و شپارسم کل کے وفات شوئے تھے او سیر عالم النبلا کی دا خبری دی او کی دام دا چکم ورز دے وفات شو دا پا جنازے کی سدپا سدری لاکہ خلقو پا جنازے کی سدپا سدری لاکہ خلق دا پا جنازے کی دمرا اوچت مقام اللہ ورکڑا دمرا اوچت منصب اللہ ورکڑا ہر چیز دا قصیدہ دا کمت چیز دا عقیدی دا دا نو دا بالکل دا دن متواتر نقل لك امام ذهبی رحمه الله وی وی هذه القصیدة متواترة عن ناظمها دا قصیدة متواتر دا نازمنا پا تواتر سر رسیدل دا دیکی شک نشت دا دا غدا او پا دی درسونو کی با منگا علمی استلاحات دیر وایو نو ذکر هر خبری تخا سوچ کوئی و فکر و تکوئی دا قصیدہ دا عقیدے دا دا دی امام ابو بکر شاگرد الاجری رحمه اللہ امام الاجری مشہور امام دی دا علماء و طالبانی پیجی نی دا غیو کتاب دی الشریعہ پا غی کیا گوئی وی املا علینا ابو بکر ابن ابی داود ابو بکر ابن ابی داود پا منگ بندی املا کردی دا منگ تی اورولی دا دا قصیدہ دا حائیہ فی یوم الجمعہ دا جمع و رزوہ او دا شعبان پا میش کی پینزہ و رزی پاتی وی او دریسہ و نہم کالو دریسہ و نہم کال فقال نویوی تمسک بحبل اللہ اگر قصیدہ بیٹھو لے ذکر کردی دا دا خبر میں دی پوری اکڑا چی دا قصیدہ یقینی دا امام ابو بکر دا نسبت آگتا بلکل سید بے شکا او پا دی کی چی سدی پا گی بندی دا اہل علم اتفاق دے پا دی قصیدہ کی چی سدی ومدقہ جرر رحمه اللہ پا خپل کتاب الشریعہ کی ہوئی کلچی نا منظومہ ذکر کی وی کلچی امام ابو بکر صاحب المنظومہ دا چاچی دا منظومہ دا او دا قصیدہ وی کلی چی اگر دا قصیدہ منگ تواورا ولی نبی پا آخر کیوئی هادا قولی دا زما وینا دا زما قیدہ دا و قول ابی او هم دکا قیدہ دا چا دا زما دا پلار دا و قول احمد او هم دا دا چا قیدہ دا دا احمد بن حنبل رحمه اللہ و قول من ادرکنا من اہل العلم او منگ چی بخبل زمانے کی سمرم حق پرس علماء لیدلی دا گوی دقا عقیدہ دا ومن لم ندرک ممن بلغنا عنہ کم علماء چی منگ ندلی دلی او نیو ملو شیئی وسر دا گوی ببارک منگ تر رسی دلی چی دا گوی دا عقیدہ وا فمن قال علیہ غیر هادا نو چاچی زمان ببارک دا دین علاو نور سوی چی زمان آگا عقیدہ دا او سب بہتانون ربانی وطرل فقط کذب نو دا سڑے دروغ جانت دا با کتاب الشریعہ کی اجرور رحمه اللہ دا خبر را نقل کردی دا خدیر بلا مسلم صحبی تشوی جستاسو ذہن وطا والو ما دا بازوی دا اہل حدیث چی دا اس پیدا شوی دی او سل کالے کی گئی نو سل دا اہل حدیث چی امام دی او کل پیدا شوی دا پا دو سو دیر شم ہجرائی کی دا آقا وقنا اہل الحدیث پہلی ٹکی زن پوہ کولواری الحدیث قرآن و حدیث توئی نو دا کم وقت نا چی قرآن و حدیث تی دا آگا وقت نا اہل الحدیث تی و دا اسی پروپیگنڈا جوڑا شوی دا چی سوک دا دوی سر چی کم حق دا داو نمانی دا پارا پی خلق قسم قسم بہتانونا لگئی دا منظومہ چی کم دا قصیدہ ما تاستوئی چی دیکی سو شیر دی سلویخ سلویخ ابیات پا دی کرا گلی تھی خو دا محققین و بمنز کی اختلاف تے دا محققین و بمنز کی اختلاف تے چی دا دری دیر شبیت دی او کنا سلویخ تی نو چاویلی چی مشہور دا چی دا دری دیر شا شیرون دی بس او بازو بکی وزیعت کری دی او منگ با انشاءاللہ دا سلویخ وانا پورا شرحکو بی اذن اللہ
لك حداد رحمه الله چردي نظم تحقيق کرده نو هغه د ذکر کړي چې د څلوېښتو نو موږ هم د فایدې دپاره د څلوېښت خوانه شرحه کوو او کم ذکي چې کم بیت اختلافي کم شعر اختلافي چې هغه په دې کې دی که نه دی هلته به ورته اشاره کوو. ښه دلته بله فایده بعض خلک د دې امام ابوبکر په نوم کې ګډوډ کی نو د نوم دی ابوبکر ابن ابي داود او یو دی ابوبکر ابن داود. دوه علما دي ابو بكر ابن ابي داود او دويم ابو بكر ابن داود. ابو بكر ابن داود الظاهري نو ده ظاهري ده يو فرق بده كده ساتي ده ابو بكر ابن داود چي ده ده ظاهري مذهب والا ده او بل ده ده ابن داود ابن ابي داود نده ده ده داود زوي ده او ده كم ابو بكر ده منك چي وايو دا کتابی چی وایو دا دا ابو داود زوی دا سلیمان او آغا اهل الحدیث دی ظاهری مذهب والا نده هو من اهل الحدیث آغا پا اهل حدیثو کی دی او هرچی دا دا ابو بکر ابن داود نو دا کم مذهب والا دی دا ظاهری مذهب والا دی ابو بکر الظاهری مشهور سلی نو دا واضح دا پا دی کسه پا دی کسی اشکال نشتی خواه دیتو لکی الحائیه علماء دا قیدی پا باب که دیر منظومات لکل لکسات مخی موی لکا ابو الخطاب رحمه اللہ لکل دا الدالیه او دا غشان محمد السفارینی رحمه اللہ الدره شیخ الاسلام تیمیه رحمه الله اغم باز اشعار لکلی دا قیده پا باب کی و دا علماء و طریقه و هر طریقه بانده خود چی دا مخامق سڑه پوش کلا اگوی بیان کری دی کلا کلام منثور را گسته دی عام خبری سره کتاب لکلی کلا پکی نظمونه لکلی دی دا منظومه چی کما دا نظم دا قیده پا باب کی دلتا دا فایدر تا بینومه چی دی پاوله کی بسم اللہ نده ذکر کری نیوسو مسئلی دلتا یادی کئی یوا اهل علمو دا طریقه دا پوخانه چی خپل کتابونه پا بسم اللہ او پا الحمدللہ سر شروع کئی وجد هذا حديث كرازي كل أمر ذي بال هر كار أهمية ولا لا يبدأ فيه ببسم الله شي بسم الله يقول لك هو نويليشي فهو أجذم يرويت كرازي فهو أبتر يرويت كرازي فهو أقطع نو داكار بي ببركة دي بخير دي خدا روایت چی طول لجمه که محدثین و اهل علم طول ضعیف کرید خدا مسئله ده بل زینه ثابیتی که دی زینه یو ده چی ده قرآن کریم افتتام به بسم الله سر شوید بلا سلیمان علیه السلام چی کم خط لگلو نو بایی که سو انه من سلیمان و انه بسم الله الرحمن الرحیم بل قسط چی کم خط لگلو ناغیم شروع دی بسم اللہ نکڑو بل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم خطون لی کلیو باچیانو و مشرانو تا نو دا خطون ابتدائی دس نکڑو دی بسم اللہ نکڑو خود بچی و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم شروع کولا حمد و سنا بے خود اہل علم پا دی مسئلہ کی اختلاف تے چی کل شیرون ولی کلیشینو دی شیر پا ابتدا که با بسم اللہ ویلی کی گیا و کنا دا اس اختلافی مسئلہ دا دی شیر او شائری پا ولی که با بسم اللہ لی کلی کی گیا و کنا عامی خبری دی لکه عالم کتاب ولی کو عامی خبری شیر و شائری نا او سید بسم اللہ پا کی لی کی حمد و سنا پا کی وی اختلاف پا دی که دی چی کل شیر و شائری لی کی نو دا دینا مخی با بسم اللہ ویو کنا
نو یو قول دا دے چی نا نبوے ندی جائز چی دا شیر و شاعری افتتاح پو بسم اللہ سروش یو قول دا دے او دا قول منسوب کی گی شعبی رحمه اللہ تا او صحیح خبر دا دے چی دا غنم ندی ثابت ذکر چی دا شعبی رحمه اللہ نا کم راوی چی دا روایت راوڑ دے دا غنم دے مجالد ابن سعید او اگر کمزور راوی دے دا مجالد ابن سعید دا کمزور دے لکسن چی امام بخاری ذکر کردی تی او امام زہری رحمه اللہ دا خبر ذکر کردی دا وی مضت سنہ اللہ یکتبو فی الشعر بسم اللہ الرحمن الرحیم وی دا علماء طریقہ دی سر روان دا چی دا شیر و شعری پاولا کی بسم اللہ نلی کی نو یو قول دا شو اس پتہ نہیں سی چی دوی سر سے دلیل لے اللہ عالم خوزیم چی دا یو علت و بیانین ہے چی بسم اللہ دا دا قرآن آیت تے او نا دا پکار چی دا قرآن آیت تے دا شیر سرگڑ ورشی کی دی چی دا با علت و بیانی چی دا قرآن وہ ساتھ لیشی دا شیر و شاعرین دا وجہ بی ما تا خود دا وجہ کاری واللہ عالم دویم قول دا دے چی دا مشہور دے دا سعید بن جبیر رحمہ اللہ نے نقل لے چی دا جائز دی او صحیح خبر دا دے چی دا غنم دا قول پا صحیح سند ندے نقل لیکن چی کم راوی پا کرازی احمد بن محمد بن عمران ناغ کم زور ہے خوبیام دا جمہور العلماء جمہور العلماء سمانا اکثر علماء دا اکثر علماء دا قول دے چی جائز دی ذكر خطيب رحمه الله وي والذي نختاره ونستحبه كما خبرت من غوركو او مستحبي غنو اغداتي بسم الله النظم باولك ذكر كول جايزتي كم دي مسألة سوچكو كم علماء من كول كي دا غزر صريح دليل نشتي کم علماء چی دا جواز فتور کی نو دا گوی خبر اللہ بیان مضبوط رہے زکی چی گوی پا اصل باندی پاتی تھی فتبق المسئلة على الاصل مسئلہ پاتی شو بس باندی پا اصل باندی و اصل سدے الجواز امام شاطبی رحمه اللہ معروف امام دی او پا قرات السبع کی دا اگر مشہور قصیده دا منظومه دا حرز الامانی دغ حرز الامانی پا ابتدا کی اگوی امام شاطبی بدأت ببسم اللہ فی النظم اولا تبارک رحمانا ورحیما تبارک رحمانا رحیما وموئلا نقول هذا نزم شروع ده سنة كده ده بسم الله أنا بدأت ببسم الله ها حمد وسلم بي يوزي كده لك مخكوي وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجذم العلا أولي بسم الله ولا لا حمد وسلم يوزي كده بيغمر ما يدرد ميلي دا علماء ندیس من نقل لی چیر نظم پاولی کیسی ویلی بسم اللہ ویلی دا ہاں بازو بسم اللہ ندی ویلی دا اللہ دا حمد نے شورو کردی دا لکا سفارینی رحمه اللہ مشہور منظوم دا عقیدے پا باب کی چنو میں دے الدرت المضی دا غی پاولی کیا گوی ابتدائی دیسی کردی دا الحمد لله القديم الباقي مسبب الأسباب والأرزاق نقول بسم الله إنه ده ولي ده سنة شروع كده ده حمد
عراقي رحمه الله داغه چې کوم الفیه ده مشهوره ده ی طالبانو ته معلومه ده علماو ته په مصطلح الحديث کې نسو یاغه یقول راجی ربه المقتدر عبد الرحیم ابن الحسین الاثری زانی ذکر کړی ده چې زه دا ویمه من بعد حمد الله ذي الآلاء على امتنان جل عن إحصائي هذا مش ورود السنة وكرة ده حمدنا وكرة خا ألفية ابن مالك فنحوك فأقولك يا غسوي قال محمد هو ابن مالك قال محمد هو ابن مالك أحمد ربي الله خير مالك ندم شروع ده سنه کړی ده حمد نه کړی ده شان مشهور فقیه العمریطی رحمه الله داغه یو نظم ده په اصول الفقه کې ده عمریطی رحمه الله یو نظم ده په اصول الفقه کې او نوم دی الورقات نو داغه په اول کې هغه وایي قال الفقیر الشرف العمریطی ذو العجز والتقصير والتفريط الحمد لله الذي قد أظهر علم الأصول للورى وأشهر نشورو إلى سنة كريت ده حمد نكريت دغشان مت مشهورة منظومة الرحبية بعلم الفرائض كي چه اکثر دی علماء و طالبان تو زبانی آده ده ای که اگوی اول ما نستفتح المقال بذکر حمد ربنا تعالى فالحمد لله على ما انعما حمدا به يجلو عن القلب العما نو دم شروع ده سنه کرده ده حمد نه کرده الغرض مسألة سد اختلافي ده او ما داوي چې کوم علماء قول د منع کړی ده هغوی سره مضبوط دلیل نشتی او کوم چې قول د جواز کړی ده هغه بیا هم په اصل باندې پاتې دي او یو څو مثالونه ما تاسو ته بیان کړو چې علماو داسې هم کړي دي او داسې هم کړي دي بعضو خپل نظم شروع کړی ده څه نه ده بسم الله نه بعضو شروع کړی ده حمد نه او چا دواړه جمع کړي دي بسم الله مې ویلې ده او حمد مې ویلې نو هیڅ خبره نه ده یو سړی د شعر په اوله کې بسم الله ووایي د استعانت تپاره او د برکت تپاره نو په دې کې بس حرج نه وي انشاء الله زما د دې درس په اخره کې د ملګرو ته خصوصا طالبانو ته نصیحت ته چې دا منظومه یاده کوي زبانی ما تاسو ته وایي چې څلوېښت ابیات دي او بعض محققین علما دا وایي چې درې دېرش دي نو درې دېرش ابیات یادول څه دي هېڅ هم نه دي او ډېر اسان دي تاسو به یې واورئ انشاءالله درس کې را به شي کوم سړی کوم طالب علم چې دا غواړي چې زه په علم کې اوچتې مرتبې ته ورسم نو هغه د متون منظومات د یادی مختصر متن یاد کا مختصر نظم یاد کا بنیادی مسلې دې په ذهن کې کیناستی اوس بیا مخکې ځه دې په شرحه پسې ګرځه اوږده کتابونو ته واوړه مطولاتو ته واوړه خو بنیاد داسې شروع که چې د متون او د منظومات د یاد کوي کم طالب علم چې د طالبۍ په دور کې د متون یادی حدیثونه یادی او د ټول نه مخکې قرآن یاد کړی او بیا د منظومات یادی او متون چې هر څه کې هغه عقیده کې هغه فقه کې هغه اصول الفقه کې هغه مصطلح الحدیث کې دا یادی دی سړی له ورب الکعبه قسم پرې ته خورم دی طالب علم له الله ډېره ترقی ورکوي ځکه چې هغه بنیادي مسلې د ده په ذهن کې پرتی زبانی وته یادي
او بیا گرزی داگی پا شروحاتو پسی علماء سرکینی کتابونه گوری نو پاگه مسئله که جور لارشی پوشی پی چاچی دا مختصر متون او دا مختصر کتابونه او دا بنیادی مسئله پری خودی او داریک پغتو کتابونه که ورن نوزی نو نددیشی او نداغیش نددیشی او نداغیش او بل دا مسئله ما تاست مخیم بین کرو چه علم با دیسی که چه دا لاندی نبا برخی چه لاندی نبا شورو که بالکل ابتدائی مرحله اگه بانی بقی جی رو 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 بیا با متوسطی بیا با دا اگه نبره بیا با دا دیسی بزی نو دا یونیم طالب علم چیوی نی دی با پاولنی اولنو درجو کی او پاولنو پاولو کی بی فتح الباری بیراغسته یا دا شیخ الاسلام و تیمی و فتاوه بیراغسته اسی دا کتاب و لخون ورکی جگرد کتاب بیراغسته نو دیسی مسئلی با او چی دی با پویگیم نجلازه سویم کلی چی انسان رو رو برزی رو رو برزی ندی بیا پا مسئله بندی پویی کی پا دی بندی با اکتفاو کو انشاءاللہ سبابا بی اذن اللہ کلو گوختا دا نازم رحمه اللہ دا امام ابو بکر دا نظم بشورو کو دا دیزینا تمسک بی حبل اللہ واتبع الہدا ولا تکو بدعیا لعلک تفلحو نو نظم تبا دا سمان ورن نوزو انشاءاللہ دا منظوم با شرح کو پا اسان طریقی سر خصوصا دا بمفیدی دا طلبت العلم دا پارا علمی استلاحات دا غی شرح اختلافی مسائل با ایک راجح اولی راجح دا طول مسئلی بذکر کو انشاءاللہ او دا درس من پا دقا ٹیم بانی دقا ٹیم بیدی درس نو کوشش کوئی دی درس کی دا حاضری دو او کوشش کوئی دی دا اوری دو او کوشش کوئی پا دی بانی دا عمل کولو الله سبحانه وتعالى دي منغا بوكي بقرآن وحديث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.